خبرې نه بس ته بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه کمپیوټیشن ان میټلیب سٹارټ کړی وو. په کمپیوټیشن ان میټلیب کې مونږه مختلف قسم چې کوم بلټ ان فنکشن دي د ایریا انالیسیس د پاره کتلی وو چې په هغه کې میډین میکس من د مختلف قسم فنکشن مونږ په تیر کلاس کې وکتل. په دغه کې مونږ سره یو دوه فنکشن دي چې یو سټینډرډ ډیوییشن الریډي دا یو سټیټیسټیکل ټرم دی. امید دی چې تاسو به په سټیټیسټیک کې ویلی که نه مې ویلی خو دومره کمپلیکیټډ ټرم نه د تاسو په خپله باندې سرچ آوټ کولی شئ. خو بهرحال که کله تاسو سره یو میټرس وي یو ویکټر وي او ته غواړې چې په دغه ویکټر کې ته سټینډرډ ډیوییشن کلکولیټ کړې نو د سټینډرډ ډیوییشن کلکولیشن دپاره موږ سره په دغه کې بلټین فنکشن شته. دغه دپاره به زه چې شی وکړم زه به راشم د میټلیب ټول له CLC کمانډ باندې پریویسلی چې ما شیرن کړی دا که هغه به کلیر کړم. دلته به زه چې شی وکړم زه به ما یو میټریکس واخیستو یو ویکټر ما واخیستو په دغه ویکټر کې ما ملټیپل ویلیو واخیستې فرست ایئر وروستو دی کلاس اوس نه دا ما چې شی وکړلو ما یو میټریکس یو ویکټر میټریکس واخیستو. زه غواړم چې زه د دغه ویکټر چې کوم یې موږ سره دی دا AA د دغه سټینډرډ ډیوییشن کلکولیټ کړم نو موږ سره STD کیپیټل AA دا ما میټریکس یا ویکټر نامه انټر مې کړلو نو دغه موږ سره سټینډرډ ډیوییشن شی 1.7085. دغه نه علاوه موږ سره د یو سکویر میټریکس دپاره تاسو به کتلی وي ډیټرمیننټ دا یو پراپرټي ده چې په دغه باندې موږ د یو سکویر میټریکس نه څه شی جوړوو یو سکیلر کوانټیټي ترې اچیو کوو. دغه دپاره به زه چې شی وکړم دلته به یو میټریکس جوړ کړم. دا میټریکس فار ایگزامپل ما چې شی وکړلو 3 3 او دلته مو کړلو 5 6 دا مو یو میټریکس کریټ کړلو 2 × 2 میټریکس دی سکویر میټریکس دی. زه غواړم چې د دغه شی معلوم کړم ډیټرمیننټ معلوم کړم د دغه میټریکس نو ډیټرمیننټ دپاره بس دغه دپاره یو بلټین فنکشن دی DET او چې دا کوم آبجیکټ دی مطلب دا په دوو طریقو باندې چې دلته ګوره که تاسو وکړو لاندې یو مطلب یو د A سره مطلب د A موږ سره میټریکس ریپرزینټ کوي دا سکویر میټریکس لاندې یو بل هغه لیکلی کې سیمبولیک آبجیکټ نو موږ سره مختلف قسم مخکې چې موږ لږ لاړ شو نیومیریکل انالیسیس به تاسو یا ویلی یا به اوس یایو موږ به مختلف قسم چې کوم نیومیریکس ایکویشنز دي دغه ایکویشن انالیسیس به کوو. دغه انالیسیس کې موږ سره ډایرکټ انالیسیس نه کېږي یا به زه تاسو ته یو بل هغه وښیم فار ایگزامپل موږ لیمیټ اخلو یا موږ سره دوه قسمه پراپرټیز دي چې یو ته موږ ډیفرنشیشن یایو بل ته موږ انټیګریشن یایو. ډیفرنشیشن او انټیګریشن کړل دا موږ سره په میټلیب کې څرنګه کېږي ډایرکټ نه کېږي هغه لپاره به ته سیمبولیکلی ته ویریبل ډیفاین کړې فنکشن به سیمبولیکلی ریپرزینټ کړې هغه نه بعد کېږي څرنګه کېږي دا چې کله هغه ځای ته ورسېږو دا بیرته کلیر شي. بهرحال موږ سره د دغه میټریکس یا د دغه چې کوم سکویر میټریکس دی دغه نامه ده میټ انټر مو کړلو نو دغه اصل کې دا ایکویلنټ ته څه شي دی دا موږ سره ایکویلنټ دی د چې کوم ډیټرمیننټ وي AD - BC مطلب دا چې په فرست لوکیشن چې کومه ویلیو دلته راغلی دغه ته موږ C یو دغه ته موږ A یو دغه ته موږ B یو دغه ته C یو دغه ته D یو نو دا دوه سره ملټیپلای شي ماینس دا سره ملټیپلای شي چې دغه څه ریزلټ راشي نو دغه ته موږ C یو دغه ته موږ ډیټرمیننټ یو نو دا موږ سره ډیټرمیننټ شو چې ډیټرمیننټ په میټلیب کې څرنګه کلکولیټ کیږي. خو دغه نه بعد زه به دغه نیکسټ سلایډ لا راشم. موږ سره دوه قسمه اپریشنز دي په میټریسز باندې په کوم میټریسز باندې په ویکټرز باندې دوه قسمه اپریشن دي. د یو نه موږ سره سکیلر کوانټیټي راځي بل نه موږ سره ویکټر کوانټیټي راځي. تاسو به په غالبا چې په فزیکس کې ډاټ پروډکټ او کراس پروډکټ دا به ویلی وو او ممکن دی چې تیوریټیکلی ملته ویلی وي چې د ډاټ هغه موږ سره 𝓸𝓲𝓷𝓽 سکیلر کوانټیټي وي د کراس والا ویکټر دلته په دغه اگزامپل کې وکړو. فار ایگزامپل زه به یو دوه میټریس واخلم ویکټر میټریس به واخلم لینیر یا هوریزنټل او د هغو به څه وکړم ډاټ پروډکټ کلکولیټ کړم نو هم نه به تاسو سره په خپله باندې شی راشي سکیلر کوانټیټي راشي او ما غوندې به زه یا په همغه یا په بل یو دوه میټریس به واخلم ویکټر او په هغه کې به څه وکړم زه به کراس پروډکټ وکړم نو ډاټ او کراس دا موږ سره بلټین فنکشن دي څرنګه کېږي دلته به راشم. زه به فار ایگزامپل ما څه وکړلو زه یو فنکشن اخلم یو سکیلر کوانټیټي A اخلم او دغه کې زه څه کوم 2 3 4 فار ایگزامپل دغه کې ما 3 ویلیو واخیستې انټر مې کړلو دا یو سکیلر موږ سره کوانټیټي راغله B مې کړلو B کې زه څه کوم ما پکې یو خدا که زه ډایرکټ رن کړم دا به ماله په دغه باندې ایرر راکوي څه
که دا زه رن کړم دا به موله په دغه باندې ایرر راکړي. وجه دا چې دا موږ سره میټرکس دی او میټرکس یا ایرې ده. ایرې موږ په څه شي کې لیکو؟ په د سکویر بریکټ کې لیکو که نه. خو دا مې رن کړل او دغه نه ما سره یو بل راغلو. زه اوس غواړم چې څه شی وکړم؟ ډاټ پروډکټ وکړم د A B والا. نو دلته به ولیکم چې ډاټ A کاما B A کاما B انټر مې کړلو. نو دغه نه موږ سره څه شی راغلو؟ دغه نه موږ سره یوه سکیلر کوانټیټي راغله. که فار ایګزامپل همدا زه څه شی وکړم؟ زه دا A B کراس پروډکټ واخلم. نو دلته به زه ولیکم کراس یې موږ سره یو بلټین فنکشن دی A کاما B انټر مې کړلو. نو دا نه موږ سره څه شی راغلو؟ ریزلټنټ هم ویکټر راغلو. نو دا په دواړو کې مین فرق دی چې په ډاټ باندې د ویکټر کوانټیټي نه موږ سره څه شی راسي؟ سکیلر کوانټیټي راسي. په کراس باندې د ویکټر کوانټیټي نه ویکټر په ریزلټنټ پرودرومي. نو دا بلټین فنکشن د کراس والا او د تاسو بیا په مختلف نور اگزامپل دا صرف په دغه کې الریډي لیکل شوی ایکسپلین شوی په مختلف اگزامپل بیا کتای شو. دغه نه علاوه انورس نورمالي موږ چې کله موږ غواړو چې یو آیډنټیټي میټرکس کریټ کو د یو میټرکس نه، مطلب دا چې د دوو میټرکس پروډکټ یې موږ سره چې آیډنټیټي راشي نو موږ ویلی شو چې لیټس که دا پیله A دی نو دویم به څه شي؟ انورس آف A دی. داسې ده که نه؟ نو دا موږ سره نورمالي د کوم میټرکس چې ما سره A ما لیټس واخیستو دغه به انورس کیلکولیټ کړم. دا زه په میټرکس 2 ډایمنشنل میټرکس کې کړای شم او په لینیر میټرکس کې زه به راشم دا به په 2 ډایمنشنل میټرکس کې وکړم. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې 2D میټ دلته به زه څه شی وکړم؟ 1 4 رینډملی ما ویلیو واخیستی. دا مې یو 3x3 میټرکس کریټ کړلو 2 ډایمنشن. 2 ډایمنشن دا چې دا ویلیو په x اکسیس او په y اکسیس باندې پراته دي. بیا به زه څه شی وکړم؟ یو بل 2 ډایمنشنل میټرکس په واخلم او دغه له به زه نامه څه شی ورکړم؟ میټو به وله ورکړم. دغه کې به هم زه په دغه سکویر بریکټ کې دننه مختلف قسم ویلیو واخلم انټر مې کړو. دا مې یو بل میټرکس ښه دویم ته ضرورت هم نه و په پیله باندې موږ انورس د پیله اخیستی شو. یا بهرحال دلته به زه ولیکم چې انورس چې موږ سره کوم د 2 ډایمنشنل میټرکس دی د دغه 2 ډایمنشنل میټرکس انورس نو INV دا یو فنکشن دی بلټین چې په دغه باندې ته د 2 ډایمنشن چې کوم میټرکس وي د هغه شی اخیستی شي د انورس اخیستی شي. انټر مې کړلو نو دغه نه ما سره څه شی راغلو؟ دا برنی چې کوم موږ سره 2 ډایمنشن میټرکس و د هغه انورس راغلو. اوس که زه پروډکټ وکسم د چی ولا ملټیپلیکیشن ملټیپلای کم د دواړه سره نو دغه نه به موږ سره څه شی راسي؟ پروډکټ اف چې کوم موږ سره 2 ډایمنشنل میټرکس دی د څه شي سره؟ د INV 2 ډایمنشنل میټرکس. مطلب دا دواړه سره زه خپله کې ملټیپلای کم نو ملټیپلیکیشن به زه څرنګه کم؟ ایلیمنټ بای ایلیمنټ کوم داسې ساده. ګوره موږ سره څه په دواړو بین چپو چې کلیر شي ته چې څه کیږي. ما ولیکلو دا ملټیپلای بای د INV انورس 2D میټ انټر مې کړلو نو څه ته راغلو؟ آیډنټیټي میټرکس ته راغلو که نه؟ که فار ایگزامپل زه دغه ځای کې د ډاټ اپریټر استعمال کړم نو بیا به څه شي؟ دا به مطلب هر یو ویلیو په خپل منځ کې سره ملټیپلای شي نو بیا به موږ سره آیډنټیټي نه رادرومي. ګوره دا میټرکس دی دلته به زه څه شی وکړم؟ فار ایگزامپل دلته به ورسره ولیکم چې ایلیمنټ بای ایلیمنټ پروډکټ موږ وکړلو. نو دلته چې کله ایلیمنټ بای ایلیمنټ وي نو د سټیریک سره به څه شی وکړم؟ ډاټ په وکړم. دغه دا مطلب شولو چې دا پیله میټرکس کې اولنی ویلیو د دویم میټرکس اولنی ویلیو سره ملټیپلای کړه بیا دویمه ویلیو د دویم سره ملټیپلای کړه ان سو اون داسې پسې څه انټر هم کړلو نو موږ سره څه راغلو؟ دا یو میټرکس راغلو خو آیډنټیټي میټرکس رانغلو. آیډنټیټي میټرکس دپاره چې کوم د میتھمیټکس نورمل کوم ملټیپلیکیشن د میټرکس ولوي هغه فارموله په موږ سره اپلای کېږي. ښه دا موږ سره د انورس فنکشن بیا موږ سره د رینډم فنکشن نورمالي موږ سره په مختلفو ځایونو کې ریکوایرډ وي چې په رن ټایم باندې موږ سره رینډم نمبر جنریټ شي. د دغه رینډم نمبر مختلف ویریشن دي چې موږ په میټلیب کې استعمالولی شو. نورمالي چې کوم رینډ فنکشن دی RAND یا دا یو بلټن ویریبل دی چې تاسو ویریبل مطلب د ریډیفاین کولی نه شو ایز ا ویریبل نیم. په دغه کې دا کمال دی
چې کله تاسو دا RAND ولیکو نو دا پری ډیفاین دی، دا کی ورډ دی، دا یو فنکشن دی، دغه کې پری ډیفاین ویلیو نو اتوماتیکلی به دا به توله د 0 د 1 په منځ کې څه ویلیو ورکوي، یو سکیلر ویلیو به ورکوي. دلته به راشم، دلته به زه څه ولیکم، ما ولیکلو چې رینډ او زه فار ایگزامپل نمبر جنریټ کړم، نو دلته ما ورته مخې ته څه ولیکلو، هیڅ شی پکې نه لیکم، صرف ما رینډ ولیکلو. چې انټر مې کړو څه وکړلو، د 0 د 1 په منځ کې یو نمبر دا چې هر ځل زه رن کوم دا به ماله نوی ویلیو راکوي. مطلب دا چې دا فکس رینډم ویلیو نه ورکوي، خو دغه رینج فکس دی، د 0 نه به زیات نه وي، مطلب هغه کم نه وي، نیگیټیو به نه وي، او د 1 نه به زیات نه وي، په دغه رینج کې به وي. نو دا یې موږ سره پیله ویریشن دی چې کله ته ویلیو ور نه کې پکې ډایرکټ مطلب RAND ولیکې. دغه نه علاوه موږ سره نور ویریشن هم دي. نور ویریشن کوم دي؟ یو خو دا پیله موږ وکتلو، دویم چې 1,n 1,n مطلب دا چې فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو رینډم نمبر زه جنریټ کوم، خو په څه شي کې هوریزنټلی، یو هوریزنټل نمبر زه په رینډ فنکشن سره جنریټ کوم. دلته مو ولیکلو چې 1 دا 1 موږ سره نورمالي کلم چې په یو فنکشن کې دوی ویلیو راشي نو پیله ویلیو موږ سره څه ریپرزینټ کوي؟ رو. دا موږ سره رو ریپرزینټ کوي. وای موږ سره څه ریپرزینټ کوي؟ کالم ریپرزینټ کوي. فار ایگزامپل ما ولیکلو 1,5 دا څه مطلب شو چې رینډم نمبر جنریټ کا اخو الریډي موږ سره ناون دا چې د 0 نه به کم نه وي او د 1 نه به زیات نه وي، دغه مانس کې به څومره یو رو جوړه کا او په دغه رو کې 15 کالم جوړ کا. انټر مکړه نو څه وکړلو، 15 ویلیو رینډملی جنریټ کړل په دغه رینج کې او په څه شي کې په رو کې موږ سره راوستي. که زه وغواړم چې زه دا ورټیکلی راولم، فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې رینډ نمبر او دلته زه څه کوم، زه غواړم چې دا ما سره ورټیکلی راشي او دلته به زه څه کوم، دا فنکشن به ولیکم، دلته به ولیکم 5، دلته به ولیکم، دا موږ سره 15 رو او یو کالم. انټر مکړلو او دا نه موږ سره څه وشولو، رینډم نمبر جنریټ شولې، یو ویکټر کریټ شولو، دا ویکټر موږ سره څنګه ورټیکل ویکټر دی په رینډم فنکشن باندې موږ کریټ کړلو. خو دغه نه بعد موږ سره نیکست پکې څه را درومي. فار ایگزامپل ته داسې میکس ویلیو ورکاله شي، خکه سنگل ویلیو ورکې. فار ایگزامپل دلته مو څه وکړلو، زه ولا سنگل رینډم میټرکس کریټ کړم او دلته مو څه ولیکلو رینډ او دلته مکړلو فور، نو دغه نه به څه جوړ شي. کله چې موږ یو ویلیو ولیکو دا څه مطلب دی چې نمبر اف رو او کالم دا شی دا برابر دي، 4 رو او 4 کالم، یا مطلب که 3 پکې ورکې 3 رو 3 کالم. انټر مکړلو نو دا شی وکړلو، موږ سره یو سکوير میټرکس کریټ کو، یا موږ سره دغه ایر سکوير ورته یو موږ سره ریکټنګولر یو سکوير وي، دا سکوير میټرکس موږ سره کریټ کړلو په سیم ویلیو کې. که موږ وغواړو چې موږ څه وکړو، یو ریکټنګولر میټرکس کریټ کو په رینډم نمبر باندې، نو دا باندې په رینډم میتھډ باندې زما دلته مو ولیکلو 2 4 دغه څه دوارو او 4 کالم. انټر مکړلو دا نه ما سره دا وکړلو، زه یو بل ریکټنګولر موږ سره ورټیکل ریکټنګولر هم کې دي شي، هوریزنټل ریکټنګولر، دا هوریزنټل ریکټنګولر دی. که فار ایگزامپل دلته زه وغواړم چې یو ورټیکل موږ سره راشي نو دلته به زه ولیکم رینډم 4 او کاما فار ایگزامپل 2. انټر مکړلو نو دا څه وکړلو، نمبر اف رو پکې 4 دي او کالم پکې څومره ای، کالم پکې 2 دي، بره موږ سره 2 رو دي 4 کالم دي. نو موږ څه وکړلو په دغه رینډم فنکشن باندې خبیا په بازي ټینګ کې موږ ته داسې وی چې نمبر ګریټر دین 0 او ګریټر دین 1 مطلب دغه نه زیاته ویلیو موږ سره جنریټ کی په یو سپیسیفیک رینج کې. نو هغه لپاره موږ سره نورمالي موږ تاسو به دوه قسمه کنسپټ په میتھمیټکس میټرک کې غالبا موږ ټینګ کې خو په میټرک کې تاسو سره ته پته نه لګيږي، او په سټیټیسټیک کې به تاسو دوه قسمه شي نه ویلی شو ته موږ پرموټیشن یو بل ته کمبینیشن یو. نو دلته موږ سره هغه ما پرموټیشن ولا پرغه استعماليږي په دغه کې په دغه رینډم فنکشن کې. فار ایگزامپل دلته زه څه کوم، زه رینډم په پرموټیشن باندې څه کوم ویلیو جنریټ کوم، نو زه به ولیکم رینډ BERM او دلته به څه ورکم، فار ایگزامپل ما 6 ورکړلو نو په دغه 6 باندې به څه وشي، رینډم نمبر به جنریټ کی ټوټل څومره شپږ نمبر، خدا به موږ سره څه وي. انټر مکړلو دغه کوم های ویلیو د های نه به های نه وي او د 1 نه به های وي. کله زه څه کوم دا نمبر چینج کوم نامه 9 کړلو، انټر مکړلو څه وشولو، انډکس ډایمنشن
دلته به زه دغه نامه چینج کړم. دلته دا ما ویریبل کړی یم دی او فنکشن هم دی. پته نه لګي چې پهله ځل څرنګه رن شولو. آر ای اینډ او پی ای آر دی، موږ سره پی ای آر ایم دا په یو فنکشن دی. انټر مې کړلو. انډیکس څه شی؟ فنکشن فون دا دی. index exceed matrix. هغه پریویس ویلیو چې کومه وه ورایټ کېدو ته یې نه پرېښودلو. هغه مې کلیر کړلو نو اوس یې څه شی وکړلو. دلته ګوره ما 8 ویر کړلو نو میکزیمم ویلیو پکې څه شی ده 8 ده. ټوټلي څومره ویلیو جنریټ کړلې رینډملی 8. میکزیمم پکې 8 دی. 8 نه لاندې پکې مختلف قسم نمبر راغلی نو په دغه باندې موږ څه شی کړی شو مختلف قسم رینج کې موږ رینډم ویلیو جنریټ کولی شو. هایر یو سپیسیفیک ویلیو بوله ویل کو په خو بیا موږ سره رینډ ان په نامه باندې یو فنکشن دی. کله هم چې ته د 0 او د 1 په منځ کې نارملي ډسټریبیوشن وکړې هغه ته موږ څه یو سټینډرډ ډیویشن ورته یو. که ته وغواړې چې ته یو میکس میټرکس مطلب دا چې موږ ورته نارملي ریکټینګولر میټرکس په رینډ ان فنکشن باندې جنریټ کړي نو موږ سره څرنګه جنریټ کیږي. دلته زه څه شی کوم زه یو میکس رینډم میټرکس کریټ کوم او لپاره فنکشن شی استعمالوم ایکوال رینډ ان او دلته مې ویل کړو 3 5 انټر مې کړلو. چې انټر مې کړلو دغه نه یې څه شی وکړلو یو رینډم میټرکس یې جنریټ کړلو موږ سره د 3 او د 5 3 پکې رو دي 5 پکې موږ سره څه شی کالم دي. فار ایگزامپل دلته زه دا کام کوم دا 2 کوم دا 3 کوم نو موږ سره دغه نه څه شی وکړلو 2 کراس 3 یو رینډم نمبر ولا میټرکس یې جنریټ کړلو. نو نارملی موږ سره په دغه باندې مختلف قسم تاسو چې کله ورته ریکوارډ وي مختلف قسم ویلیو رینډملی جنریټ کولی شو. دا د دغه چپټر لاست و انشاءالله په نیکسټ کلاس کې به په نیکسټ ویز باندې که بیا مو ژوند و کومې تاسو نور